پر موږ سره ولنې خبره ده چې دغه پر بدیل ته فون تاسو چې سلیک کو چې کلم دا قسمه د دغه شینو نه دا سیمبلز راولو لکه د ال ډبل 07 نه موږ سره دا راغلو د ال ډبل 09 تر نه موږ سره دا راغلو فور ایگزامپل دغه پر ګوره چې دا سلیک کم مو سره چې له فون لوړ وینګ ډینګ له لوړ وینګ ډینګ موږ سره یو سیمبولیک فون دی زب دل ته چې وکم زب اول دا بوزم چې له وینګ ډینګ له لوړ دغه بس سایز ورکم فور ایگزامپل 18 انټر مکړلو اوس دوزه کې چې کم زه دوزه کې دا فونټ اپلای کوم نو ګوره الټ او دلته به دا کیپ ونه آف ته چې آف ته اوس یو ګوره چې دا کور کی کنه مو ډبل 0382 ولو هیڅ شی ونه کړو بلکې ډېرغه پکې ډیسټربنس پکې راغلو دا به زه فول پیج کم بیرته څه شی وشو نوې پیج کولاو شو کا خدا لاندې راغلو ګوره دلته موږ سره زبا کیپ چې کوم دا ما کیپ اصل کې په دغه باندې مو کیپس مت شي کړلو دا ما اون کړلو اوس یو وکسو الټ 0069 ال تچ او شو فونټ شو وای کڅلا الټ 0069 نه 63 نو مو سره چې تراغلو دا سیمبل تراغلو او دغه مو سایز 18 ور کړای ک لګي غټ کم تاسو کوی چې دا غټ تینو دا اصل کې د مو سره یو فونټ ته دغه نه چې زه غټوم نو بیا به مو سره چې شي روسي نور به هم سفور سي داسې چې څومره تاسو ته په کار وي فار اگزامپل دلته زه راغلم دلته به اول شی وکړم زه به دا فونټ سلیک کړم یا به مثال په همدغه لاین کې دلته مه څه شی وکړو دا وینګ دی دا وینګ ډینګ دی سپیس مه پسې ویر کړلو زه اوس دا لاندې ګورم الټ الټ مو ونیولو فار اگزامپل دلته ما الټ 64 وکړم دا 64 بکو 64 مکړلو چې 64 شولو نو ما سره دا راولو سپیس مې ویر کړلو فار اگزامپل الټ 00215 نو ما سره دا سیمبل راغلو سپیس الټ 00216 دا سیمبل سره راغلو ا دغه نه نو موږ سره چې شي الټ 00251 خدل ته چې وشو سپیس خدا سره کیبورډ بٹن نه سره وینډو بٹن سره پریس شولو فار اگزامپل دلته زه راغلم څه شی مو وکړو الټ 00251 ډبل زیرو قلم چې ته په یو کې صحیح کې سامنے ټیک مارک اور غلط کې سامنے دا کراس نو دا خلکو پسې بیا ګرځي چې دا سیمبل کوم ځای نه راوالو نو دا دغه نه راسي اوس د ټیک مارک لپاره 252 دی الټ 00252 الټ 00252 اون دا سیم کته وغوړې چې په ان پیج کې راوالې فار اگزامپل ان پیج له زه راغلم ان پیج کې مو یو نو ان پیج کولاو کړو او کې مکړلو چې شه الټ اوس خاولنه خبره ده چې دلته به دا چې کې دا به انګلیش ته وړوې ځکه چې وینګ ډینګ خو د انګلیش فون ته کنه دا به انګلیش ته وړوې او دلته به چې یو کې دا فون په شي ته دبليو دا به چې ویب ډینګ نه دلته دوا قسمه دی دا به وینګ ډینګ دا وینګ ډینګ دا فون دی دا کړلو اوس مثال په تور باندې دلته به زه دغه لګ دا سایز ان غټ کم دا سایز مو ولت شي کړلو فور اگزامپل دا مکړلو 20 انټر مکړلو دا اوس مو سره 20 شولو الټ 00063 دغه نشه راغلو دا شه راغلو دغه نه بعد بزیت شو کوم سپیس الټ 00 فار اگزامپل 62 62 نه دا شه راغلو مختلف سیمبلز دي الټ 0070 الټ 0070 نه دا راغلو فار اگزامپل مو سره الټ 00215 215 نه دا راغلو الټ 00216 دغه نه دا سیمبل راغلو الټ 00251 یا بارحال بیا به دا کو خود مو شیخ کړو ال 00251 ال 00251 نامو سره دا راغلو الټ 00252 دغه نامو سره ټیک مارک نو په بازي ټینګ کې په ان پیج کې مونږ ته دا شی نه پکوري دا سیمبل پکوري اولنې خبره دا چې دلته به فون وینډینګ کې دلته به چې او کې انګلیش پی کې ګوره کدا مو دوزه کې انګلیش ختم کړلو اوس بیا ګوره دوزه کې مو شی وکړلو کلیک مو وکړلو اوس هم چې ال 00 فار اگزامپل 215 خدل ته باز ګور ورته چې په کلیر شو دلته مو فون چې کړلو دلته مکړلو وینګ ډینګ وینګ ډینګ د زنه مو وینګ ډینګ کړلو چې کومه پرې مو دلته انګلیش نه یخ کړې زه اوس ګورم چې دا اپلای کی کنه 00260 269 څه شی وو شو اپلای نه شو لو سلا ځکه چې دا فل حل په نو بای ډیفالت په دغه کې په اردو کې لیکل کیږي چې کومه پرې دلته مو ګورې انګلیش ته مکړلو 00269 269 په ځای خو موبل شي اول منو ول خو بارغال یو سیمبل دام دی 00269 نو مو سره چې راولو دلته بیا فون چین شوای دی ګوره دلته زه چې کوم 00269
دلته نه نه درومي نه اردو ته خو نه انګلیش ته دی اوس هم دا به زه ختم کړم انګلیش شولو فار اگزامپل وینډنګ شولو الټ ډبل زیرو 215 خدا مونږ سره راغی سپیس الټ ډبل زیرو 216 دا راغلو سپیس الټ ډبل زیرو 251 دا ستغه ولا راغلو الټ ډبل زیرو 252 دا ټیک مار مطلب دا چې کله هم تاسو سره انګلیش فونټ وینو دا به تاسو سره دا سیمبل بیر سره را درومي نور به انشاءالله په نیکسټ کلاس